پنجشیر کې د پارندې برېښنا بند جوړ او ګټې اخیستنې ته وسپارل شو. په همدې موخه جوړو شوو مراسمو کې د ریاست الوزرا د اقتصادي مرستیال ملا عبدالغني برادر ترخوا د برېښنا شرکت عمومي رئیس د پنجشیر سیمهیزو مسؤلینو او د یاد ولایت ولسونو ګډون کړی و. مراسمو ته د وینا پر مهال ملا عبدالغني برادر ویلي چې افغانستان د پاکې انرژۍ پراخه طبیعي زیرمې لري او په خبره یې باید ګټه ترې پورته شي. وایي په 21مه پیړۍ کې د ولسونو د پرمختګ راز په صنعت کې د ده په ټکو نغښتی دی. په 21مه پیړۍ کې د ولسونو او ملتونو د پرمختګ راز په صنعت کې نغښتی دی. په د صنعت لپاره د انرژۍ شتون د روح حیثیت لري. له نیکه مرغه چې افغانستان د پاکې انرژۍ د تولید خورا ډېرې سرچینې لري. د کونړ له سیند څخه نیولې د هلمند او فراه تر پراخو لمرینو دشتو او د هرات او نیمروز تر چټکو بادونو پورې ټول د انرژۍ د تولید هغه اسباب دي چې الله تعالی پر موږ لورولي دي. د انرژۍ په برخه کې د هیواد د خودکفا کېدو لپاره هڅې د اسلامي امارت په اساسي لومړیتوبونو کې دي. دې غونډه کې چارواکو په ټینګار سره ویلي چې د انرژۍ سکتور د بډاینې لپاره اسلامي امارت هڅې 2 برابرې کړي او وایي دا یې لومړیتوب دی. همدې حال کې د افغانستان د برېښنا شرکت عمومي رئیس ډاکټر عبدالباري عمر غونډې ته ویلي حکومت د هغو پروژو په بشپړولو له تېرو 4 کلونو راهیسې کار کوي چې د نوموړي په قول د تېر نظام له لوري نیمګړې پاتې شوي دي. وایي دې برخه کې کار چټک کړی او څه باندې 40 میلیون ډالري په دغو پروژو لا تر اوسه لګولي دي. بعد از آمدن امارت اسلامی افغانستان در طی 4 سال بیشتر از 40 میلیون دلار را به پروژه های نیمه‌کاره که از طرف دونرهای جهانی که با اداره کابل اینها کمک میکردند و تعهد داشتند که باید آن پروژه ها را تکمیل نماید. با آمدن امارت اسلامی افغانستان آن را نیمه‌کاره بر ما اعلام کردند. ورته مهال د پنجشیر سیمهیز مسؤلین د مرکزی حکومت دې ګام ته خوښ دي او زیاتوي چې یاد ولایت ته باید پام زیات کړي. د دې ولایت د والي حافظ محمد آغا حکیم په خبره د اسلامي امارت هغه غړي چې مخکې د جهاد په لومړۍ کرښه کې وو پر وینا یې اوس مهال د آبادۍ په لومړي صف کې ولاړ دي او د هیواد مترقۍ لپاره زیار باسي. امروز اونو رهبرایی که در خط مقدم جهاد و مبارزه اینها رهبری مجاهدین را می کردند امروز در خط مقدم آبادی و عمران و ترقی و وزیر بناهای امارت اسلامی افغانستان رهبری ملت خود را می کنند و این یک جای شکر رب العالمین است که اگر ملت افغانستان شکر این نظام اسلامی را کشیدند و شکر این بزرگوارا و رهبرای و امامای اقتصاد و پیشرفت و ترقی را کشیدند. د پنجشیر په مرکز بازارک ښار کې د پارندې برېښنا بند د 4 میګاواټه برېښنا د تولید ظرفیت لري او له دې سره ترخوا به د کرنې او زراعت په برخه کې هم ګټور او اغیزناک ثابت شي. عبدالله وصال، موج نیوز.